السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترمینو، درود شریف ډیر وایست. درود شریف ته موږ محتاج یو، ضرورت لرو، که باچاهان دي، که وزیران دي، که ګدایان دي، که ملنګان دي، که شپنیان دي، که نارینه دي، که زنانه دي. په درود شریف باندې د آخرت درجې لوړېږي، په درود شریف باندې د قبر پراخوالی راځي، په درود شریف باندې په قبر کې وسایه راځي، په درود شریف باندې الله جل جلاله راضي کېږي، په درود شریف باندې محمد صلی الله علیه وسلم راضي کېږي، په درود شریف باندې محبت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدا کېږي، په درود شریف باندې په رزق کې وسعت او پراخي راځي. په دنیا کې خو هر سړی کوشش کوي، په دنیا کې هر سړی د دې هوس کوي چې زه دې مستریح یم، زه دې هوسا یم، زما د ښه ژوند دي، زما د ښه زندګي وي، زما دې د دنیا هېڅ نه یې منده، د آخرت هم دا ډول دی. هلته بعضې خلک د آخرت سرمایه لږ لري، بعضې به ډېره لري. کامیاب هغه څوک دی چې د آخرت سرمایه یې ډېره. علما کرام وایي درود شریف ډېر ویل دا وسعت د رزق راولي، برکت په معاش په ژوند کې راولي، اساني په ژوند کې راولي. ابو موسی المدني څخه روایت دی، سهل بن سعد رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو نفر راغلی فشک الیه الفقر وضیق العیش والمعاش، د نیستۍ و، د فقر و، د زندګۍ و، د ژوند شکایت یې وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وتلې دا دغلته چې کوم وخت خپل کور ته ننوځې سلام اچوه، السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم ورحمت الله، السلام علیکم. اوس خو ټوله که هندوان داسې وي، سلامونه نشته. او له هغه وروسته که په کور کې څوک یې که نه یې سلام اچوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بل وار بیا پر ما سلام اچوه، السلام علیک ایها النبی ورحمت الله وبرکاته واقرؤ قل والله احد. یو القرآن شریف ووایه. هغه صحابي وایي دا عمل وکړي الله جل جلاله دونه پیسې و رزق ورکړي چې همسایګانو سره آباد شول. صفحه 146 الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم احکامها فضائلها وفوائدها. د آخرت لپاره خو یې ورونه نه وایست، د دنیا لپاره یې ووایست. دنیا به مو ډېره سي، آخرت به هم لاسته پکښې درسي. د ما څه ډېر مسیجان دی کېږي، ښځه وایي ولاد مېړه مې کاروبار خراب دی، مېړه ویله زما کاروبار خراب دی، پلار وایي د زوی کاروبار مې خراب دی، او بل وایي د پلانکي کاروبار مې خراب دی. رقیه مسک مصروف یم بیا وروسته. بل وایي ما ته د پلانکي شي دعا وکړه، بس په دغه دنیا کې ټول مشرت یو سره. ما ته یې دین اولاد مسیجان راځي، ما ته خندا راځي. او دغه درود شریف باندې عمل وکړئ، د ما پوښتنې بیا مه کوئ چې ما ته د کاروبار چم راوښیه. د محمد صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم سره محبت پیدا کړئ، د دنیا او د آخرت سعادت پکښې دی. ام عامر فقیهه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ په مسجد کې لمونځ وکړي د بني عبد اشهل. وایي زه کور ته رالم، بیا مې ښوروا وایي څه ډوډۍ ورته برابره کړه، بیا مې ورته وویل بأبي وأمي، بأبي وأمي، بأبي وأمي. دا په څونه بخت د دې صحابه کرام. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ته ورځي بأبي وأمي، زما مور و پلار دې تر تا قربان سي. بأبي وأمي، زما پلار او مور دې تر تا قربان سي. زموږ سره د ماښام ډوډۍ وخوره. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته سم. بیا صحابه کرام راوغوښتل. نو وایم دغه نفر ټول 40 ته ورسېدو. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته القلوب بسم الله تعالی شروع وکړي، په بسم الله شریف سره ټوله حاضر، ټولو ډوډۍ وخوړه، ډوډۍ پاتې شو، د کور اهل وخوړل. اوبه یې په ژۍ کې ورته راوړئ، ژۍ خو اوس د انټرنېټ یاران نه پېژني، پخوا په ژۍ کې اوبه خلکو ایښولې، دا سطلونه و جیکونه میکونه نه وو. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه ژۍ څه اوبه وڅښلې، دا وایي هغه ژۍ ما حرکت کړي، کښې مې ښوی. کم وخت چې په موږ کې مریض پیدا سو، نسقه من المریض، دغسې به میا موږ مریض ته اوبه ورکولې.
ونشرب منه في الحين رجاء البركة. موږ به په تکالیفو کې له دغه څخه اوبه څښلې، له دې ژۍ څخه د برکت په وجه چې رسول الله اسلام بارک په دې ژۍ کې اوبه څښلې دي. موضوع نه 50 صفحه 104 الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في قلوب أصحابه. او دغه رنګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک صحابه کرامو سره چې کومه ګزاره وه هغه زموږ ستاسو تر وس تېره ده. یو صحابي مبارک چې عمر او تنو دي، بل صحابي مبارک چې صدیق رضی الله تعالی عنه دي. دي دوه صحابه کرام دي په یو موضوع کې، او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په مخ کې ناست دي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته یو وفد راغلی د بنو تمیم څخه. رسول الله اسلام یو امیر وټاکي، بیا ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک ته امیر وټاکي، هغه اقرا بن حبیس مقرر کړي. امرته نو اختلاف وکړي دا دې نه خو د دوی دوه اوازونه سره پورته شول، آیاتونه راغلل. الله جل جلاله په قرآن عظیم شان کې وایي: یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي. بسم الله الرحمن الرحیم. یا ایها الذین آمنوا، ای انسانانو ایمان والاو، لا ترفعوا ما پورته کوئ اصواتکم خپل اوازونه فوق بالا صوت النبي، د رسول الله اسلام تر خبرو اواز ما ولوړوئ. ولا تجهروا له بالقول، ما په زور ورته غږېږئ کجهر بعضکم لبعض. دا آیات مبارک چې نازل شو مرتن مبارک ډېر پریشان شو. بیا به دومره سوکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره غږېدی چې ډېرې خبرې به رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وکړمولې. دوباره بیا ورته عمر څه وایه. او ابوبکر صدیق رضی الله عنه مبارک هم د ډول په احتیاط سره غږېدی. او له هغه بعد صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سره دومره احتیاط کاوه چې د ده دروازه به په نوکانو باندې ورګرول، داسې یې نه ټکول، داسې ولې نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په تکلیف شي. او دا د ټولو مذاهبو د ټولو امت اتفاقي مسأله ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حرمت او عزت په قبر کې چې دی پروت دومره فرض دی لکه په ژوند کې. نو هلته چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور مبارک ته ورسو، ټلیفونان مو راکښلي، په زوره نارې وغږېږو، څونه بې ادبي کوو، څونه بې ادبي کوو. په اوله حج کې خو زما دا په یاد کېږي ما چت ته بېله کتلی شي، یو چینایي عالم و که داسې و دی د چینایي هزارګۍ رنګ و، داسې ملا و. هغه یو بل ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زاړه مسجد حدود ورشو، ما داسې د سترګو تر کونجانو ورته وکتل، خو اسلام یې پسې داخه دي. اوس هم بیا د به څه وایم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسجد کې بعضو خلکو ته دغه ورښیم، دا پلانکی ځای دی، دا پلانکی ځای دی. الله جل جلاله دې نور محبت راکړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلامو په طریقه کې به سړی دومره احتیاط کوي چې په زور آواز به نه وایي. دلته خلکو ټلیفونان نیولي، حتی بعضې خلک د ښځو زماینو سره غږېږي. سبحان الله. صفحه 102 حب رسول صلی الله علیه وسلم اور صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین مظاهر محبت. دا د حافظ سعد الله رحمت الله علیه کتاب دی. نو محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک سعادت دنیا او د آخرت. الله جل نصیب، الله دې مو اهل محبت وګرځي. الله جل جلاله دې حب د دنیا او حب د ذات او حب د ټولو شانو په محبت رسول الله صلی الله علیه وسلم را بدل کړي. الله دې د فقراو محبت را نصیب کړي. الله دې د مساکینو محبت را نصیب کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسکینانو سره محبت درلود. موږ خو اوس څه دی سوي دا انسانان چې څونه خلک روپۍ لري د هغو سره محبت کوي، څومره خلک په حکومت کې پنډان کېږي د هغو سره محبت کوي. افغانستان ته بیا دغه د الله عذاب راغلی چې اوس علما هم به دغه شوق پیدا شي، یو ځای امیر صاحب و، یو ځای مې د امیر صاحب سره انډیوالي وه، یو وزیر صاحب یو پلانکی مې شناخته. عوام خو نه د پخوا له دغه سوچونه کې پکښې وو. دا ټول محبتونه و ټول شان پناه لري. عمر بن عبدالعزیز ته یو عالم وویل دغه فکر وکړه چې ستا سلطنت به ختمیږي، ځکه که د سلطنت نه ختمېدلی تا ته نه راکلی نو هغه سړی به باچا وي تر اوسه. که دا وزیران دي، که دا اهل د دنیا دي، که تجاران دي، دا ټول ځي. نو چې ټول ځي هغه عمل یې هم ځي.
د وزیر منصب هم ځي، د تجارت هم ځي، بل چا ته پاتېږي. نو چې دونه دنیا بې وفا ده چې وزیر له وزارته ځي، تجار له سرمایې څخه ځي، نو دا دنیا هم بله ورځ ځي. په ټوله دنیا ځان مه تړي. دنیا و مافیا چې په دنیا کې څه دي پر هغه ځان مه تړي. محبت ته رب الجلیل، محبت محمد رسول الله وسلم پیدا کړي. او زموږ هر نصیحت باب د محبت کې پکې چې محبت پیدا کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.